داوران وطن آباد والغاني پخبل مٹو جوڑ والغاني. بسم الله الرحمن الرحيم. قسمی که دوستا در جریان هستند، الحمدلله سفر امروزی ما به ترکمنستان است. ما به امید خداوند یک کنفرانس تواصل تجارتی داریم، ملاقات ها داریم با مسئولین ترکمنستان، انشاءالله مسئولین بلندپایه ترکمنستان در خصوص تجارت، ترانزیت و حل موضوعات و مشکلات تجار ما. و همچنان یک نمایش بزرگ داریم الحمدلله، در حدود تقریبا 300 شرکت همراه ما هستند، از جمله 250 شرکت ما از داخل افغانستان الحمدلله همراه ما در تیاره چارتر ما همراه ما همراهی میکنند و 50 شرکت دیگه از کشورهای مختلف، از افغانایی که در امارات هستند، ترکیه هستند، ازبکستان هستند، انشاءالله در همی کنفرانس تواصل تجارتی ما انشاءالله همراه ما شریک هستند. شمولیت خانما همچنان ضروری بود، در حدود 15 شرکت هست همراه محرمشان الحمدلله همراه ما در سفر هستند، در تیاره هستند. ما می خواهیم که ارتقای ظرفیت به خانما هم باشه و تولیدات افغانستان ما زیادتر توجه کردیم و توجه داریم که با امید پروردگار، با امید خداوند انشاءالله بتوانیم که ما توازن تجارت که همراه ترکمنستان است برابر بسازیم، چون خیلی فرق بسیار زیاد است از طرف ترکمنستان. در حدود آخرین آماری که ما گرفتیم در 11 ماه 400 در حدود 450 میلیون دلار است و از طرف افغانستان خیلی کم است، 1.5 میلیون دلار آمار گرفتیم ما و این یک تفاوت بسیار بزرگ است. ما می خواهیم ان شاء الله که این تفاوت با امید پروردگار اگر پورا نتونیم کمتر بسازیم. و همچنان موضوعات ترانزیت است که از طریق می خواهیم که از طریق کاسپیان یا از طریق دریای خزر که بهترین و آماده ترین یک پورت داره، و همچنان از طریق قزاقستان ما می خواهیم بعضی اموالی که ما داد و ستد داریم، راه ها باید کوتاه شوه، مصارف باید کمتر شوه، هزینه ها رو کم بسازیم و امکانات اضافه بسازیم ان شاء الله. و یک تعداد ترانزیت زمانگیر است، ما می خواهیم که این زمان هم چنان با امید پروردگار کوتاه بسازیم. ما کنفرانس هایی که داریم الحمدلله دمی ارتباط است با امید خدا، با امید موفقیت. و انشاءالله سکتورهای که همراه ما هستند، بیشتر از 18 سکتور همراه ما شامل هستند که دوستان از سکتور خصوصی هستند، انشاءالله همراهتان توضیح میدین با امید پروردگار. و ما دعا کردیم و از ملت هم میخواهیم که در این برنامه همراه ما شریک باشند و ما را از دعایشان فراموش نکنند. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. بسم الله الرحمن الرحیم. در افغانستان در اسلامی امارات صنعت و تجارت قدرمن وزیر صاحب محترم و در ریاست الوزراء او د امارات اسلامی محترم و اراکینو او خپل ګرانو درنو هیوادوالو او د ټولو سکتوري وزارتونو قدرمن ایحت او د خصوصي سکتور تقریبا چې وزیر صاحب تاسو ته معلومات ورکړه، درې درې نیم سوه کسان تجاران او صنعتکاران به انشاءالله د نمایشګاه ته ځي. ترکمنستان زموږ یو هغه ګاونډی هیواد دی چې همیش د افغانانو دپاره یو ښه حسن نیت لري او ډېر تجارت لرو د ترکمنستان سره. اکثره د موږ تیل د ترکمنستان نه واردات لرو موږ، او همدغسې د اوس کوم افتکار چې د افغانستان د اسلامي امارت او په راس کې د صنعت او تجارت قدرمن وزارت په افتکار د کار شوی چې موږ هلته ولاړ شو خپل تولیدات چې په اتلسو سکتورونو کې به انشاءالله موږ په اشقابات کې په نمایش کېږدو او د افغانستان دغه لاسته راوړنې به که خدای کول تجارت به صادرات به زموږ د ترکمنستان سره زیات شي. لکه وزیر صاحب چې اشاره وکړه، موږ ډېر واردات ترکمنستان لرو، امیدوار یو چې دغه بیلانس انشاءالله د دواړو ملکونو په مابین کې سره ښه شي او ورځ پر ورځ افغانستان په صادراتو باندې خپل متکی شي. او زه د افغانستان د خصوصي سکتور بلخاصه د افغانستان صنایع او د معدن د خونې په استازیتوب د زړه له کومې د افغانستان د اسلامي امارت د صنعت او تجارت محترم وزارت نه
د ریاست الوزراء د قدرمن مقام نه د نورو سکتوري وزارتونو نه منندوی کوم چې په خپل هڅه او هاند او تلاش باندې وکولای شوی موږ ته یوه بله دروازه د صادراتو پرانیستله. امیدوار یم د ښو لاسته راوړنو سره انشاءالله موږ بیرته راوګرځو. مننه. لختی زتر ریتی زر لجنوب در شمال شیر جوڑ با ای وطن بی مثال او بی سیال بیننده های عزیز سلام بر شما، امید است که خوب باشین. باز هم در یکی از غرفه های دیگر هستیم که اینجا رنگ درجه اول هومکس نمایندگی این غرفه در کنار ماست. برادر عزیز با اینا هم آشنا میشویم. سلام تستورو. و علیکم سلام. سلیم شه بخیر رغلی. استاسونم عثمان غنی زواکم یو تند هومکس نقش استاده. زواک صاحب دارت وای چې هومکس یا در رنگ چې در کوم وخت کې په افغانستان کې پیل وکړ؟ د هومکس د رنګ راتګ خو په 2001 کال کې شروع شو، یعنی تر اوسه پورې زموږ 2 کلونه کېږي چې په افغانستان کې کاري سابقه لرو او دلته موږ راواردوو. تاسو تولیدي نه یاست؟ نه، موږ واردونکي یاستو. دا د پاکستان هیواد څخه راواردېږي، بیا له دې ځای څخه موږ تاجکستان ته هم لیږو، هلته صادروو. تاسو په افغانستان انحصاري؟ او په افغانستان کې وزنې انحصاري نمایندګي له موږ سره ده. هومکس کوم رنګ ده؟ څه خوبیانې لري دا رنګ؟ هومکس خو په 2000 کې یوه سروې وشوه په ټول افغانستان کې تر ټولو ډېر استعمالیدونکی او خوښ رنګ و د خلکو. نو په 2000 کې موږ لومړۍ درجه رنګ اخیستلو مقام هم ترلاسه کړ. نو په افغانستان کې تر ټولو ښه او با کیفیته رنګ هومکس رنګ. کوم مرجع مثلا دولتي یا خصوصي له تاسو نه کوم قرارداد شی لري چې ستاسو له رنګ څخه استفاده کوي؟ بالکل، تر نظام کې خو موږ په وزارت شهر سازۍ کې زموږ ډېر زیات قراردادونه اوس هم شته دي، خو اوس یو مسله دا ده چې هغه وطني تولیداتو ته ترجیح ډېره زیاته ده. نو هغوی ته قراردادونه ورکړي او موږ هم په دې باندې زړه نه بدو، ځکه موږ خپل هم وطني تولیدات هم لرو. نو هغه مخته دي او خوشحاله یو چې په وطن کې داسې تولیدات راغلي چې هغه د افغانستان نور قراردادونه اخیستي. موږ سره الحمدلله دا خپله چې په کوم قصر کې روان ولاړ یو، قصر دارالامان، د دې رنګ قرارداد هم له موږ سره و او موږ کړی. دا د هومکس رنګ و. دا زموږ افتخار ده، الحمدلله. دام راته وایه چې ستاسو په شرکت کې، ستاسو په د کارونه کې څومره کسان مصروف دي؟ د امارت راتګ نه ستاسو په کارونه کې څومره توپیر راغلی؟ الحمدلله، موږ سره خو په دې شرکت کې تقریبا په لسهاو کسان مصروف دي او الله تعالی ورته د کار زمینه برابره کړې ده. نو د امارت هغه اولو سرونو کې زموږ په کارونو باندې تاثیرات شوي و، تقریبا داسې 30-40% اوس الحمدلله هغه تاثیرات کم شوي. اوس د کار د مخ کېدو په طرف ته روان ده، نو تقریبا انشاءالله کوم خاص فرق نشته ده د استحال. داسې نندارتونونه چې دایریږي، د دې څومره تاسو ملاتړ کوي؟ هم څومره تاسو ته ګټور تمامېږي داسې نندارتونونه؟ دا خو ډېر کې یو نیک او عظیم ګام ده چې اخیستل کېږي.
په دې کې خو یو دا وی چې د زموږ څومره وطنوال دي ل خپل تولیداتو څخه او د بهرنی تولیداتو څخه خبريږي چې څه راغلي وطن ته څه په وطن کې شته دي نو دا د او بل دا چې زموږ لپاره هم دا یو خزیره ده تر څو نور خلک راځي او له دې څخه لیدنه کوي له دې سره آشنا کیږي نو هغه زموږ د فروشاتو په حساب باندې هم په دې کې خواله راځي څومره رنگونه لري څومره رنگ مثلا سپین تور یا شین رنگونه خو د دې موږ سره دوه برانډ اوس فل حال موجود دی یو هم ایک سپیشل دی یو هم ایک نقش بیا د هر یو درې درې کتلاکونه لري چې په هر کتلا کې تقریبا د هم ایک سپیشل د سپیندش پیتونه تر اویو کلر پورې دي یعنی مختلف کلرز چې سپین شین تور خرمایي دارک څومره کلر دي نمونه به اوس کزل د ټول وخت و باندې شي زګ ډیر زیات دي نو بیا په دې کې خپل دا کټګوري لري یو دا سرنګونه ویل کې په کور کې دنه په کوټه کې چې استعمالي کنه هغه 75% ورته وي 50% او 50% ورته وي یو دا سرنګونه وی چې په د باندې د په باډي کې استعمالي هغه رنگونه چې په باډي کې استعمالي کې و درځه ورته وي کنه یا 100% رنگونه ورته وي نو هغه بیا د باران بعد د دې شینو مقاومت کې لږه سره نه خرابيږي یو بیا دا سرنګونه دی لکه په دنه په فلز باندې او په لرګي باندې استعمالي کې روغني رنگونه دي چې په فلزاتو باندې په رنگونو باندې استعمالي کې بیا د دې ځینې نور مواد دي چې هغه په پالش کې استعمالي کې ډېر خپل ور کوي لرګي ته جلا ور کوي چې عبارت دي د لیکارو تینرو ورنشو او هارډنرو څخه دي ځواک سم دم راته وای چې او کور کې مثلا چرنګو کې بهر کې دننه څو کال کار کوي دا الحمدلله چې و ساتل شي نو یو خدا دا زمونږ ساتو مشرکې مشومان ډیر وي نو هغه په کوټه کې رنگ خاتونه کوي یا مردار لاس رنگ سره وي کدا ونه شینو پلس هاو کلونه ان شاء الله دا کار کوي نه خرابي زاف چې په اخر کې دم راته وای چې افغانستان وزنی وسنی افغانستان د اقتصاد امنیت څه ډول دی څه حالت دی په افغانستان یاره الحمدلله د امنیت له لحاظه خو اوس 100% مطمئن یو ډیر آرامه فضا ده کوم غنشته یو ځینې مشکل لګي اقتصادي مشکل ده خو کلا کړي وو د مرورو په کمیدو ده د کده غټه پروژه عملی کیږي ان شاء الله دا د اقتصادي ژوند به هم سره خشي ډیر مننه تاسې هومکس یا تاسو په افغانستان چې اوس د دې رنگ انحصاري لري دا سه پلان نه لري چې دا په افغانستان کې تولید کې الحمدلله موږ یو وطنی تولید هم لرو د بلکې درې برند دی پکې دی کلر لاک په نامه باندې د سوپر سټار په نامه باندې او د سوپر په نامه باندې خو په هغه کې یو سو جنسونو کمبود د دغه روغنی باب چې دی په دې باندې موږ نه یو توانې دلی چې روغنی باب جوړ کو نو الحمدلله یعنی هغه وخت کې چې موږ نه وای یعنی اندر تجارت برکت د چې کله موږ شل دوه شکل مخکې تجارت شروع کړ خلک د رنگ سره آشنا شو رنگ مو پیژند نو اوس مو کولای شو چې په داخل کې هم یو نه بلکې درې کارخانې جوړې کو چې هغه یو عبارت د رنگ د کارخانې څخه د دوهمه د کلشم د کوم چې د تیګه مایده کیږي په مختلفو صنعتونو کې تنه استفاده کیږي او دریم بیا یو د ګلنو او د ساتونو کارخانه هم زموږ شته الحمدلله نو دا لوی لاس سره ورونه د افغانستان کې اوس دغه شین خپل هم جوړیږي ان شاء الله زموږ کوشش ده د وخت په تیریدلو سره چې دا خپل تولید نور هم خکو تر څو دغه نړیوالو یا بهرنیو تولیداتو زیاده ونیسي په اخر کې ستاسو د کمپنی لخوا خپل ولسته د افغانستان خلک ته څه داد ورکړي موږ خو به د خپل تولید په باره کې دا ډاډ ورکو که څوک لکه زموږ همیش خبره په کیفیت او په کوالټي باندې ده نو که زموږ رنګ څوک استعمال کړي نو ان شاء الله هیڅکله به پښیمانه نه شي ډېر مننه هیله کوم خوشحاله اوسئ ډېر زیاته مننه ډېر مننه بریننده های عزیز تشکر که تا اینده هم با ما بودین شما هم دیدین که ما مصاحبه داشتیم با جناب زواک صاحب که اینها نماینده شرکت هومکس در افغانستان هستند تصاویر تماشا بکنین بازم با ما باشید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت